بسم الله الرحمن الرحیم سټوډنټس نن به موږ په میټرک د کلاس 10 لپاره چې کوم میتھمیټکس پیپر دی د هغې ټیبل اف سپیسیفیکیشن کې مې چې ټي او اس ویلی شي موږ به دا ډسکس کوو. ټیک شو؟ ښه وړو دې ته وګورئ ستاسو د میټرک په میتھمیټکس کې 1 2 3 4 د دې 6 پورې چپټر 6 پورې دا خو پیور میتھمیټکس دی کوم چې بالکل تاسو میتھمیټیکل کوېسچن سالو کوئ پای کې کوادریټک ایکویشن دی تھیوري اف کوادریټک ایکویشنز ویریشن دی پارشل فریکشنز دی سیټ اف فنکشنز دی بیسک سټیټسټک دی او بیا ورپسې د 7 نه والا 13 پورې دا تھیوري مې حسابېږي introduction to trigonometry projection of side of a triangle chords of a circle tangent to a circle chord and arcs show angle in a segment show او وړو ستاسو ټولو کوېسچن د دې نه راځي ښه مکمل کوېسچن لانګ کوېسچنز چې کوم دي سیکشن سی هغه به د دې نه راځي 1 2 3 4 به څلور راځي او تاسو په هغې کې 3 سال کوئ څنګه چې ستاسو په ماډل پیپر کې دي ښه ماډل پیپر کې که تاسو سیکشن سی وګورئ که نه نو تاسو له ټوټل 4 کوېسچنز درکړي دي او تاسو په هغې کې 3 سال کوئ. ټیک شو؟ د یو کوېسچن به 8 نمبر وي نو 3 8 زر د 24 مارکس دا سیکشن دی. اوس راشئ د دې ټیبل اف سپیسیفیکیشن ته ستاسو کوادریټک ایکویشن والا چپټر چې کوم دی د ده نه به 2 MCQs راځي نو د هغه به 2 نمبرې شي او 2 به د شارټ کوېسچنز راځي دا سیکشن بی دی سیکشن A کې MCQ دی سیکشن بی کې شارټ کوېسچن دی او سیکشن سی لانګ کوېسچن دی نو د هغه نه به څو راځي 2 شارټ کوېسچنز به ترې راځي نو دا ټوټل شو 10 نو د دې چپټر نه ټوټل که زه وګورم نو د 10 نمبرو کوېسچنز به له دې نه راځي ښه ټوټل چپټر نه د 10 نمبرو پیپر راځي. دی بل ته وګورئ تھیوري اف کوادریټک ایکویشن د کې به 2 MCQs دي چې د هغې 2 نمبرې شوې او 2 شارټ کوېسچن دي او په یو شارټ کوېسچن 4 مارکس دي نو دا د شوې 8 نمبرې نو د ده نه هم د 10 نمبرو پیپر جوړېږي ښه زه به دلته ولیکم چې دلته به هم د 10 نمبرو پیپر راځي. ویریشن چپټر ته وګورئ 2 MCQs دي چې 2 نمبرې د هغې شوې په یو MCQ یو نمبر دی یو ټي شارټ کوېسچن دی نو 4 نمبرې هغه شوې نو 4 جمع 2 نو د دې نه راځي څه لږ د 6 نمبرو پیپر. ټیک شو؟ مخکې لاړ شئ پارشل فریکشن ته یو ته MCQ راځي نو یو نمبر دا شو او یو شارټ کوېسچن راځي نو یو نمبر دا شو نو د پارشل فریکشن نه د 15 نمبرو پیپر راځي. ټیک شو؟ سیټ ان فنکشنز ته وګورئ 3 به د MCQs راځي نو 3 نمبرې هغه شوې او یو ته شارټ کوېسچن راځي نو 4 نمبرې دا شوې نو د ده نه د 7 نمبرو پیپر جوړېږي. ټیک شو؟ بیسک سټیټسټک ته وګورئ نو 2 ته MCQs راځي هغه 2 نمبرې شوې او یو ته شارټ کوېسچنز راځي نو 4 نمبرې شوې نو د دې نه هم ټوټل د 6 نمبرو پیپر راځي نو که دا تاسو وګورئ که نه نو لولنۍ 2 چپټرې غټې شوې د نه د 20 نمبرو پرچه راځي او بیا ورپسې چې 4 چپټرې دي نو 6 او 6 12 19 او 24 24 نمبرو پیپر دا نه راځي. تیورمز له راشئ زه به په دې کې دا لږ داسې کوم چې ما ته مارکسو اندازه وشي. ښه په دې کې تاسو وګورئ د انټروډکشن ټو ټریګنومټري نه 2 MCQs راځي زه به دا کلر لږ ډفرنټ راولم چې ما ته ښه 2 ته MCQs راځي د هغې 2 نمبرې شوې او 2 ته شارټ کوېسچن راځي د هغې 10 نمبرې شوې سوري 8 نمبرې شوې نو ټوټل د دې پیپر نه د دې چپټر نه د 10 نمبرو پیپر راځي. دغه شانتې که فرض که تاسو دا کوم چپټر دی پروجیکشن اف ا ساید اف ا ټرایینګل نو د دې نه MCQs نشته شارټ کوېسچنز نشته ډایرکټ یو لانګ کوېسچن دی او هغه د 8 نمبرو شو نو مطلب دا دی چې د چپټر نه د 8 نمبرو پیپر راځي. ټیک شو؟ ورپسې چپټر ته وګورئ کارډز اف ا سرکل نو هغې نه به یو MCQs راځي نو د هغې یو نمبر شو او یو به ترې لانګ کوېسچن راځي نو د هغې 8 نمبرې شوې نو ټوټل د هغې نه راغی د 9 نمبرو پیپر. ټیک شو؟ نیکسټ پکې وګورئ د ټینجنټ ټینجنټ ټو سرکل صرف یو شارټ کوېسچن ته راځي 4 نمبرو نو په دې کې ټوټل د 4 نمبرو پیپر جوړېږي. ټیک شو؟ دې ته که تاسو وګورئ کارډز اینډ ارک ته نو په هغې کې یو شارټ کوېسچن راځي
نو د هغې نه هم زموږ سره د 4 نمبرو پیپر راځي. که فرض که تاسو د triangle in a segment of a circle ته وګورئ نو په دې کې هم صرف یو لانګ کوېسچن راځي او هغه دی د 8 نمبرو. نو د دې نه 100 نمبرو پیپر راځي، دلته کې د 8 نمبرو پیپر راځي. دې یو ته تاسو وګورئ پریکټیکل جیومټري ته، نو د هغې نه هم صرف یو لانګ کوېسچن راځي او هغه څه شو د 8 نمبرو پیپر شو. نو وروسته تاسو ټوټل سیکشن سی کې د 32 نمبرو پیپر دی، تاسو به پای کې صرف 8 کوئ، بلکې زه به پیپر چیک هم کوم. دې کې ټوټل به تاسو 36 نمبرو ښه ده، خو سوري ما لانګ کوېسچنز وي. لانګ کوېسچن ټوټل د 32 نمبر وي، تاسو پکې 24 کوئ او دلته کې د 48 نمبرو شارټ کوېسچنز دي، تاسو په دې کې څنګه ما دلته وي 36 نمبرو پیپر کوئ، دلته کې د 12 نمبرو چایس دی، مطلب د 3 پیپر 3 MCQs پرېښودی شي. ټیک شو. نو وړو دا د دې ټوټل ډسټریبیوشن دی، د هر چیپټر امپورټنس ته وګورئ، په هغه لحاظ باندې دا چیپټر ډیل کوي. ټیک شو. دا ستاسو د 9 د میټرک ټیبل اف سپیسیفیکیشن دی. ماډل پیپر له راشئ، د ماډل پیپر ته وګورئ. کوېسچن نمبر 1 دی، دا د هغې مارکینګ سکیم دی. د مارکینګ سکیم په لحاظ MCQs خو څه کې وړو خو د دې هغه چې سال کې په څو سټکې به یې سال کې هغې ته به لږ وګورئ. ښه، په ماډل پیپر کې لومړنی کوېسچن دی، دی وایي چې د کوادریټک ایکویشن ان د فالوینګ از کوم یو پکې کوادریټک ایکویشن دی. نو تاسو وګورئ، نو د هغې مطابق سمپل خبره ده، زه خو خیر پیپر نه ایکسپلین کوم، زه صرف پیټرن ایکسپلین کوم. چې په چا باندې سکویر وي، بیا یې پاور 1 شوی، بیا پاور 0 شوی، چې اټومیټیکلی ډي اپشن به آنسر وي، نو ایگزامینر ته آلریډي آنسر ډیفاینډ دی. ټیک شو. دې خوا وګورئ، the solution set of 2x square minus 9x plus 5 is equal to 0. د دې نه بس راځي مارکینګ سکیم کې آلریډي د دې اپشن ګیون دی چې دا د دې آنسر دی. ټیک شو، دا د دې آنسر ګیون دی. بل له لاړ شئ 3 1 over alpha plus 1 over beta is equal to، دا وګورئ، نو که مارکینګ سکیم له راشي نو هغه آلریډي ډیفاین شوی دی چې ډي دی. دا خو آسان دی وړو، دا خو MCQs دي که نه. اوس راشئ تاسو د اخر سر له دا پیپر بورډو تاسو سره سوات بورډ په پیج باندې میلاو شي. ښه، که څوک وایي چې سر دا پیپر به ماته کوم ځای نه میلاو شي، نو زه به دلته ولیکم BISE SWAT، صرف BISE SWAT مې ولیکو، ډایرکټ به زما سره سوات بورډ پیج کولاو شي. که په پیج کې تاسو ته داسې ډفرنټ څه شی راغی، ډایرکټ هوم ووایي، ښه، د اکثر بل لینک ته لاړ شي، او په هوم کې چې تاسو لاړ شئ سلیبس اینډ ماډل ته، نو اټومیټیکلی تاسو ته کمپلیټ پیپرز دی، د 10th غواړئ، د 11th غواړئ، د 12 غواړئ، د 9th غواړئ، کم سبجیکټ پیپر غواړئ، ټول موجود دی. ټیک شو. ښه، دې ته اوس وګورئ. ښه وړو، اوس دې له راشئ کوېسچن پیپر له. کوېسچن پیپر ته وګورئ، داسې دی attempt any 9 of the following question. ښه، 9 کولا کوېسچن یې سالو کول دي، د یو سره نمبر دي، نو دا به څه شي N4 36 راځي. derive quadratic equation for ax square plus bx plus c is equal to 0 where a is not is equal to 0, use completing square. derive quadratic equation، نو د quadratic equation وړو پروف ته وګورئ. ښه، دا دی. ښه، دې ته اوس وګورئ، دا زموږ سره کوادریټک ایکویشن دی. ګورئ، ښه، ډرایو کوادریټک ایکویشن ته به شروع کې ایز جنرل فارم آف کوادریټک ایکویشن یو سټیپ په ولیکئ. ټیک شو. دا سی به اخوا ورواړئ، x square plus bx is equal to minus c dividing both side by a، په a باندې به ډیوایډ کې وړو، دا پکې هم لیکل دي. ګورئ، ښه، بس چې څومره د ډیټیل لیکل کېږي جو لیکئ، نو چې ته دا په a ډیوایډ کې نو ختم بشي، دا چې په a ډیوایډ کې نو داسې به راشي، بیا به د 2 کې ضرب په 2 کې ډیویژن ورکړی دی او دلته راغی ایډینګ b سکویر. کته دا لاولني څلور سټیپ وکړې په دې تا ته یو نمبر یې میلاو شي. سټیپ نمبر 1، دوانو سایډ ته b/2 هول سکویر آن بوث سایډز ایډ کوي، دلته مې هم ایډ کو، دلته مې هم ایډ کو، دا ایکویشن یوز کوي a سکویر پلس b سکویر پلس 2ab والا، د دې نه به ایکویشن جوړ شي. ټیک شو. هغه ځای کې LCM واخلئ، دا 2 سټیپس شو، یو نمبر به په دې باندې. نو وړو ګورئ 1 2 3 4 5 ته چې 15 سټیپ وکړي نو هغه په سټیپ 2 باندې مارک دی.
ټیکنګ سکویر روټ اف بوث سایډز سکویر روټ واخلي به د سکویر روټ راشي دا بدلتی راشي ټیک شو دا 2a سکویر به د انډر روټ نوځي بهر ته به راوځي بیا دا چې ته دې خوا راوړی نو ماینس b پلس ماینس نو دا په سټیپ 3 باندې حساب دی which is the real quadratic formula او دا په سټیپ 4 باندې حساب دی نو وړو وګورئ دومره په سټیپ بای سټیپ په تاسو روانې دویم کوېسچن دی په پیپر کې solve 4.2 to the power 2x minus 10.2 to the power x plus 4 is equal to 0 نو دې ته اوس وګورئ ښه دا کوېسچن تاسو له درکړی we can write ته دا ایکویشن دغه شانتې ولیکه let y is equal to 2 to the power x پشي ټیک شو نو بیا د 2 power x په ځای باندې به y پوټ کې نو د دې سي پورې وړو تقریبا 1 2 3 4 5 6 نو دا ستاسو حساب دی په سټیپ نمبر 1 باندې سټیپ نمبر 2 ته وګورئ وړو ښه سټیپ نمبر 2 چې په دې کې زموږ سره 1 بیا بل سټیپ بیا بل سټیپ بیا تا د وای یو ویلیو راوسته بیا د وای بل ویلیو نو وړو دا دومره کالکولیشن په سټیپ نمبر 2 باندې حساب دی صحیح شو دا غینه بعد بیا راشه سټیپ نمبر 3 دی ته ویل شي او سټیپ نمبر 4 دی ته ویل شي او په اخره کې تاسو سولوشن سیټ راوست نو وړو ګوره ښه پوره کار دی ګوره او تاسو په پیپر پیټرن کې زبلار شم د 9th پیپر پیټرن لا په هغه کې چې ما په کوم ځای کې دا ماډل پیپر زه خو دې نو په آی کې زموږ سره د سوات بورډ هغه انسر شیټ ته دا دی دې ته وګورئ وړو ښه نو په دې انسر شیټ کې د دې دومره کالکولیشن زبرستاو سره دا سنگل پیج دی لکه فار ایگزامپل سیکشن بی په هغه کې زموږ سره سره کوېسچن نمبر 1 دی ټیک شو نو په هغه کې دا ټول کالکولیشن به ته په دې سنگل پیج کې راولي بیا به کوېسچن نمبر 2 شروع شي بیا به ټول کالکولیشن ته په دې پیج کې راولي نو نه دله سیوای پیج درکوي او نه به د دې نه څه پاڼه شوکې را شوکې تاسو په دې شیټ باندې ما یو جدا ویډیو دغه وګورئ نو په ده کې څه دغه دی ډیټیلز دي هغه ټول چې کوم دی نو زه به تاسو سره ویډیو لینک شیر کړم په هغې کې وګورئ چې کم ځای به څنګه تاسو را پیپر سالو کوئ په دې کې ښه پوره انسټرکشنز دي چې کم پین به استعمالوئ لاین به په منځ کې نه پرېږدئ دا پوره انسټرکشنز دي ماډل پیپر کې راشي بل کوېسچن لا فایند د کیوب روټ اف 64 وزر څلورو نمبرو کوېسچن دی وړو ښه دې ته وګورئ فایند د کیوب روټ اف 64 لیټ ایکس بی د کیوب روټ که فرض که ایکس کیوب روټ دی نو تاسو به انډر روټ لرکئ را به شي هول ټو پاور 1 by 3 taking cube of both sides دوه سایډونو ته کیوب والی دا به ختم شي سټیپونه به وړو سکیپ کوئ نه x کیوب ماینس 64 دی ته دا 64 ولیکه 4 to the power 1 نو دې ته وګورئ وړو 1 2 3 4 5 6 7 اته سټیپه چې ته ولیکې نو دا په سټیپ نمبر 1 باندې حساب دی ښه وړو نو دی زما سره په دې فارم کې راغی ټیک شو دا موږ دا فارموله کوله وکړو ګورئ وړو په ریفرنس کې فارموله هم لیکلې ده ډایرکټ په ویلیو نه پوټ کوئ فارموله به لیکئ څنګه چې په دې ځای کې هم د ریفرنس ورکړی ښه دې ته وګورئ باقاعده یې په دې ځای کې ولیکله چې یوزینګ دس ایکویشن هوایي به د دې سټیپ نه دا نه جوړوئ ټیک شو ښه بیا سو ایدر دا چې کوم دی به 0 یا به x ماینس 4 0 مخکې لاړ شي ګوره سټیپ نمبر 2 ته نو تا په کوادریټک ایکویشن دا سال کو نو بیا ورته وګورئ وړو 1 2 3 4 5 6 5 تقریبا دا سټیپ نمبر 3 باندې حساب دی او دا وګورئ دا ستاسو سره ویلیوز راغلل دا سټیپ نمبر 4 حساب دی نو وړو ګورئ ښه ډیټیل ده نه غواړي کمزورې پیپر پکې لیکل نشته ګورئ ځان به نه خلاصوئ Question number 4 if alpha beta are the roots of x square minus 4x plus 2x نو دې ماته جو find the roots of دغه د دې روټس کالکولیټ کړئ پیپر لراشي مارکینګ سکیم لا دا شروع وکړه as for x square minus 4x plus 2 is equal to 0 بیا زموږ سره دا راغی بیا required equation دا راغی دا سټیپ نمبر 1 شو بیا تاسو د اس ویلیو ولیکله بیا دغه سولوشن راویستون دا سټیپ نمبر 3 شو دې ته وګوره دا سټیپ نمبر 3 شو دا بل سټیپ نمبر 2 بیا دا سټیپ نمبر 4 شو نو وړو ګورئ پوره قصه ده ښه دغه شانتې هر کوېسچن ته وګورئ سټیپ بای سټیپ دا پیپر ځان له سالو کوئ ټیک شو دا پیپر زه تاسو ته بیا وایم د سوات بورډ پیج ته به لاړ شئ ټیک شو دا د سوات بورډ مین پیج دی صرف په ګوګل کې ولیکه BISE سوات او دې ځای له راشئ دا دی
چې دا تاسو کلیک کړئ کلاس 10 له راشئ او په کلاس 10 کې د میتھمیټکس پیپر چې کوم دی نو دا دی ماډل پیپر پروت دی او دا د هغې مارکینګ سکیم دی دا ماډل پیپر دی او د مارکینګ سکیم دی دواړه دلته پراته دي ښه کلیک یې کړئ ډایرکټ په ډاونلوډ شي دغه شانتې مخکې لاړ شئ 7 نمبر کوېسچن ته وګورئ ټیک شو 7 نمبر کوېسچن کې دې ته اوس وګورئ وړو ښه تاسو له یو درکړی دی بیا یې دله A درکړی دی بیا یې دله B درکړی دی دا د یو ویلیو شو دا د A او دا د B نو A union B is equal to A union B whole bar is equal to A bar intersection B bar نو سټپ نمبر 1 کې به ته A union B ولیکې A union B به را یو ځای کې ګورئ وړو سټپ یې پکې کړی دی چې له اول یې A ولیکو ټیک شو اول یې A ولیکو دا دی بیا یې پکې یونین ساین ولګو بیا یې B ولګو نو انتهایی په ډیټیل سټپس کول غواړي بیا د هغې نه بعد لاړ شئ نو وړو دا ټوټل کالکولیټ شوی دی ښه نو وړو دا خو شارټ کوېسچن شو زه به لاړ شم سیکشن سی له سیکشن سی لکه تاسو لاړ شئ نو پای کې اولنی دی In triangle ABC measure of AB is equal to 8 centimeter measure of BC is equal to 10 centimeter measure of angle B is 100 the projection of BC on AB is 6 centimeter find AC ټیک شو نو دې ته وګورئ وړو دا به زموږ سره په سیکشن سی کې زه به وګورم چې دا ما سیکشن بی شروع کړی که سی دی ښه دا خو را سیکشن بی روان دی ښه دا سیکشن سی شو وګورئ وړو دا زموږ سره روغ زما په خیال دا تیورم دی ما ته خو ایګزیکټلی نه دی یاد نیټ او کلین ډایګرام پکار دی وړو ښه ښکلی نیټ او کلین ډایګرام ښه لیبل ډایګرام که ډایګرام دی وویستو نو دا سټپ نمبر 1 دی څلور نمبر دی وړو په صرف ډایګرام باندې سټپ نمبر 2 کې تا دا ویلیو ولیکله بیا دا سټپ ته ولیکو نو دا ستا په سټپ نمبر 2 په باندې دی یو نمبر شو سټپ نمبر 3 ته وګوره دا دواړه په سټپ نمبر 3 حساب دی یو نمبر د دی دی دا زموږ سره سټپ نمبر 4 دی یو نمبر په دی دی او دا زموږ سره سټپ نمبر 5 دی دغه شانتې راشي بل پارټ ته if prove that if two chords of a circle are congruent then they will be equidistant from the center دا به هم چې ته یو تیورمي نو وړو بیا ورته وګورئ کوېسچن نمبر 3 دی روغه خبره دی لیکلې ده تیورټیکل سټیټمنټ دی ورکړی دی ټو پروف څه شی پروف کول دي دا پروف کول دي روغ ډایګرام دی ویستی دی ټیک شو تاسو دلته کې تیورم لیکئ د تیورم هغه سټیټمنټس لیکئ او مخامخ ورته هغه خپل د دې چې کوم ریزن دی هغه لیکئ دا به دغه شانتې سټپ په سټپ رواني روغ تیورم دی نو دې ته اوس وګوره ګیون او یو په ګیون دی تاسو یو مارکس درکړی دا ګیون دی وړو دې ته وګورئ که دا ګیون ته ټیک ولیکو یو نمبر د دی دی ټو پروف نو ټو پروف که تا ټیک لیکلی یو نمبر د دی دی ټیک شو بیا د هغې نه بعد کنسټرکشن باندې 2 نمبرې دي ټیک شو تا ولیکو چې کنسټرکشن ډایګرام دی جوړ کړی دی دا دی ټوټل نو په دې باندې 2 نمبرې دي او بیا 4 نمبرې په پروف دي ټیک شو دې ته اوس وګورئ پروف that the angle in a semicircle is a right angle نو ګیون به ولیکې یو نمبر پروف په ټو پروف ولیکې 2 نمبرې کنسټرکشن به ولیکې جو بیا 2 نمبرې ډایګرام به ښه نیټ او کلین جوړ کړي بیا به پروف کې نو به پروف 4 نمبرې دي ښه او لاست نمبر دی کنسټرکټ ا ټرایانګل with the sides 4 cm 4.5 cm and 5 cm also draw the circumference نو وړو دا روغ سیز ډرا کول دي لاولنې draw the line segment at a point B draw an arc او دغه شانتې زی سټپ بای سټپ نو څلور د کنسټرکشن دی او څلور د سټپ اف کنسټرکشن دی نو وړو دا ستاسو د میټرک د میتھس پیپر دا پیپر چې کوم دی نو زه به کوشش کوم چې دا تاسو ورسره درولېږم چې تاسو په دې باندې پوه شئ ښه زه ټیک شو انشاءالله زه به نورې پیپرې هم کوم